بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع بیا هم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سیرت. قریشو چې څومره رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تکلیف ورسوه، یا هغه کسان به چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړلو ته تیار شول، هغو ته به تکلیف ورسوه، خو رسول الله کله هم د دعوت لار پرېنښودله. او هغه کسانو چې په رسول الله ایمان راوړی و، هغوی په خپل دین او په خپل عقیده او په خپل مینه باندې ثابت قدمه ول، کله هم نه منحرفېدل. قریشو د خپلولي او صلې رحمي هیڅ کم لحاظ ونه ساته او د انسانیت ټول حدود یې تر پښو لاندې کړل. یوه ورځ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مسجد حرام کې د خپل رب په وړاندې سر په سجده و. قریش د محمد رسول الله نه چاپیره ولاړ ول. په دې وخت کې یو مشرک عقبه بن ابي معیط د اوښ په دیوان راوړ او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مبارک څټ باندې واچو. رسول الله صلی الله علیه وسلم تر هغه وخته پورې خپل سر راپورته نشو کړی تر څو چې د رسول الله لور فاطمة زهرا رضی الله عنها راغله او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سر نه هغه په دیوان لرې. فاطمې ژړلې. محمد رسول الله او د هغه مبارکې لور فاطمة زهرا د مشرکینو په حق کې بددعایي وکړه. همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د حجر اسود تر څنګ په لمانځه ولاړ و چې بل مشرک راغی او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په غاړه کې څادر واچوه او څادر ته یې زور ورکه چې محمد رسول الله العیاذ بالله خفه کړي. په دې وخت کې ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه راځي او هغه مشرک د رسول الله صلی الله علیه وسلم له لرې کوي او دا وایي چې آیا تاسو یو سړی په دې باندې وژنئ چې هغه وایي زما رب الله دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره مشکلات، دومره تکالیف، دومره ستونزې تیرې کړې، خو کله هم د دعوت لاره پرې نه ښودله. بیا هم خلک د الله رب العزت دین طرف ته رابلل او د مشرکینو دا تکلیف او تعذیب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته، همدارنګه صحابه کرامو ته د دې لامل شو چې په اسلام باندې ډېر ځوانان مشرف شي، لکه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک تره سید الشهدا حضرت حمزه رضی الله عنه. یوه ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم د صفا غونډۍ تر څنګ ولاړ و چې ابي جهل علیه لعنه راغی. رسول الله ته ډېر تکلیف ورسوه، رسول الله ته یې سپکې سپورې ویلې، رسول الله ته ښکنځل وکړل. رسول الله صلی الله علیه وسلم هیڅ ځواب ورنه کړ. په دې وخت کې د عبدالله وینځې په خپل کور کې دا ټول حالات ولیدل چې ابي جهل رسول الله ته څه ویل. بیا ترې ابو جهل د کعبې تر څنګ د قریشو یو مجلس ته لاړو او هلته کښېناست. ډېر وخت لا نه و تیر شوی چې سید الشهدا حضرت حمزه رضی الله عنه د خپلې لیندۍ سره د ښکار څخه راستون شو او هغه مهال حضرت حمزه رضی الله عنه د قریشو قوي ځوان ګڼل کېده. کله چې د عبدالله وینځې ته راورسېده، هغې ورته ویل ای ابو عماره، لږ شیبه مخکې ستا وراره محمد صلی الله علیه وسلم ته ابي جهل ډېر تکلیف ورکه، رسول الله یې ورټه، هغه ته یې سپکې سپورې ویلې او رسول الله ته یې ښکنځل وکړل. حضرت حمزه رضی الله عنه چې کله دا خبرې واورېده نو د قهر او د غصې نه وپړسېده، په منډه د ابو جهل لورې ته په دې نیت ور روان شو که په لاس ورغی نو سخته سزا به ورکوي. کله چې جومات او حرم ته ننوت
ګوري چې ابو جهل د خلکو په منځ کې ناست دی. ښه ور وړاندې شو، خپله لیندۍ یې راواخیسته، په ابو جهل یې ګزار وکړه او ابو جهل یې زخمي که او بیا یې ور زیاته کړه ته هغه ته شکنځلې کوي، هغه ته تکلیف رسوي چې زه د هغه په دین یم، زه هغه څه وایم چې هغه یې وایي او څه چې ته کولی شي هغه کوه. د ابو جهل قومیان راپاڅېدل چې د ابو جهل نه دفاع وکړي او سید الشهدا ته څه ووایي، خو لکن ابو جهل ورته ویلې چې واقعا د هغه وراره ته ما تکلیف رسولی او هغه ته مې سپکې سپورې ویلي دي. نو په دې ترتیب سید الشهدا حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه د اسلام په مقدس دین باندې مشرف کیږي. د هغوی د اسلام د منلو وروسته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم قوي کیږي او د قریشو د تکلیفونو څخه یو څه اندازه رسول الله خوندي کیږي. 3 ورځې د سید الشهدا حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه د اسلام لا تیرې نه وې چې امیر المؤمنین عمر فاروق هم د اسلام په مقدس دین باندې مشرف کیږي. هغه عمر چې هغه تل لپاره به په دې هڅه کې و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه ووژني، هغه عمر چې تل به په دې هڅه کې و چې مسلمانانو ته یا هغه کسان چې په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړي څنګه هغو ته تکلیف ورسوي. هغه عمر چې هغه په شجاعت کې او په سختړي کې مشهوره و، هغه هم 3 ورځې وروسته د سید الشهدا د ایمان نه په اسلام مشرف کیږي او ایمان راوړي. د ابن هشام سیرت لیکي چې یو ځل عمر فاروق رضی الله تعالی عنه خپله توره د ځان سره واخیسته، د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغه د ملګرو چې تقریبا 40 تنو ته شمیر رسیده د صفا غونډۍ سره نږدې په یو کور کې راغونډ شوي وه، د تکلیف رسولو او وژلو په تکل د کوره ووت، توره لاس کې واخیستل، په دې نیت هم وتله. د لارې په اوږدو کې عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د نعیم بن عبدالله سره مخامخ شو چې هغه هم څو ورځې مخکې د اسلام په مقدس دین باندې مشرف شوی و. هغه ورڅخه پوښتنه وکړه چې عمره چیرته روان یې؟ توره دې په لاس کې اخیستې. عمر فاروق ورته ویلې چې زه محمد صلی الله علیه وسلم پسې راوتلی یم، العیاذ بالله هغه بېدینه شوی او په قریشو کې د اختلاف سبب ګرځېدلی، زه غواړم چې هغه ووژنم، زه په دې نیت د کوره راوتلی یم. بیا ورته نعیم وویل ستا څه خیال دی چې د محمد د وژلو څخه وروسته به تا بني عبدمناف ژوندی پرېږدي چې کومه کورنۍ د رسول الله صلی الله علیه وسلم ده یا کومه قبیله او قوم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی هغه به تا چیرته ژوندی پرېږدي؟ او بله دا چې ته لومړی لاړ شه د خپلې کورنۍ د احوال څخه ځان خبر کړه. عمر په ډیر تعجب سره پوښتنه وکړه زما کورنۍ منظور دې څه دی؟ نعیم ورزیاته کړه ستا د تره زوی او اوښی سعید بن زید او ستا خور فاطمه دواړه مسلمان شوي دي، یعنې ستا خور او ستا اوښي دواړو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دین منلی دی. لومړی د دوی اصلاح وکړه، له دې څخه وروسته بیا لاړ شه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره چې څه لرې هغه ته ورته ووایه. دا هغه لارې چارې دي چې اوس عمر په هغې باندې روانیږي او عین تر دې چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په کوم ځای کې چې دعوت کې هلته ځان رسوي او د اسلام په مقدس دین باندې مشرف کیږي. او کومه دعا چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کړې وه هغه الله رب العزت د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په حق قبلوي، ځکه رسول الله دا دعا کړې وه چې اللهم اعز الاسلام باحد الرجلین الیک بعمر بن خطاب او بابي جهل بن هشام. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دعا کړې وه چې یا الله ته اسلام د اسلام مرسته او اسلام ته عزت په اسلام راوړلو د 2 کسانو وکړه، یا په اسلام د عمر فاروق یا په اسلام د ابي جهل سره، چونکه ابي جهل ازلی بدبخته و، ایمان د هغه په برخه نه و، الله رب العزت هغه په خپل حال باندې پرېږدي او عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته هدایت کوي. عمر فاروق د اسلام په مقدس دین باندې مشرف کیږي. نو چې کله نعیم
عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته دا خبره کوي، هغه د خپل اوښي او د خپل خور کور طرف ته روانیږي، ورځي د هغو ورډبوي. دا به واورو قدرمنو اوریدونکو خو د یوې دمې نه وروسته. گل دے قادر دا نبی دیر پا اللہ گران نبی، گل دے قادر دا نبی دیر پا اللہ گران نبی، صلی اللہ صلی اللہ لا الہ الا اللہ، صلی اللہ صلی اللہ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. حسن پری شرمیگی نورانی مخبرڑا محمد رسول الله دی. قدرمن اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ورځي د خپل د خور د کور دروازه ډبوي چې په دې وخت کې خباب بن ارات هم د دوی د زده کړې او ښوونې لپاره د دوی په کور کې موجود و او هغوی ته یې سورة طه ورزده کوه. کله چې د عمر د راتګ کشار تر غوږو شو، خباب د هغوی د کور په یو ځای کې پټ شو. فاطمه چې د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه خور وه، لیکلی قرآن مجید د خپل ورون لاندې پټ کله چې عمر کور ته وردننه شو، سمدستي یې پوښتنه وکړه، دا تاسو څه لوستل؟ هغوی دواړو وویل تا خو زموږ څخه هیڅ نه دي اورېدلي. عمر ویلې هو زه خبر شوی یم چې تاسو مسلمان شوي یاست او د محمد صلی الله علیه وسلم تابعداري تاسو غوره کړې ده. او د دې سره یې په خپل اوښي سعید باندې حمله وکړه. خور یې د خپل میړه او د خپل خاوند د ژغورنې لپاره ور وړاندې شوه. هغه یې داسې ووهله او هغې ته داسې ګزار ورکړه چې هغه سخته ټپي شوه او د هغې د مبارک مخ نه وینې را روانې شوې. کله چې عمر د خپله خور ووهله نو سعید چې د عمر اوښی و هغه ورته وویل، په څرګند ډول یې ورته ویل هو موږ مسلمان شوي یو او د محمد صلی الله علیه وسلم راوړی دین مو منلی دی، څه چې ته کولی شي هغه وکړه. کله چې عمر خپله خور په زخمی حالت کې ولیده چې د هغې مبارک مخ نه وینې بهیږي، په خپلو کړو ډېر پښیمانه شه او وشرمېد. او دا یې ورته ویلې چې هغه کاغذ چې په هغه کې قرآن لیکل شوی ته هغه ماته راکړه چې زه وګورم چې محمد په خپل نوي دین کې څه شی راوړي دي. عمر په دې وخت کې یو د هغه کسانو څخه و چې لیک او لوست یې کولی شو. د عمر فاروق خور په ځواب کې ورته ویل موږ په دې اړه په تا باندې ډاډمن نه یو چې دا د الله رب العزت کلام تا ته درکو کیدلی شي ته هغه وشلوې او ضایع کړې. عمر ورته وایي ته مه ویرېږه او د دې تر څنګ یې په خپلو معبودانو قسمونه یاد کړل چې هرومرو یې د لوستلو وروسته تاسې ته بیرته د سپارم. په دې خبرو یې د خور په زړه کې د هغه د اسلام قبلولو هیله پیدا شوه. او د عمر فاروق رضی الله عنه خور عمر ته وویل ته د خپله مشرکانه عقیدې له کبله پلید او نجس یې، فقط پاک انسان ته اجازت ده چې دا په لاس کې واخلي او بس، لا یمسه الا المطهرون. د دې خبرې په اورېدو عمر رضی الله عنه پاڅېده او غسل یې وکړه. له دې وروسته یې خور ورته صحیفه ورکړه، په هغې کې سورة طه لیکل شوی و، طه ما انزلنا علیک القرآن لتشقى. کله چې عمر رضی الله تعالی عنه د هغې یوه کرښه ولوستله ویې ویل دا څومره ښکلی او عزتمند کلام دی. کله چې خباب د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه دا خبره واورېدله هغه راووت او وی ویل ای عمره په الله تعالی قسم زه امید لرم، زه هیله لرم چې الله رب العزت د خپل رسول دعا ستا په حق کې قبوله کړې ده، ځکه پرون مې له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه واورید چې داسې دعا یې فرمایله اللهم اید الاسلام بابي الحکم او بعمر بن الخطاب. ای الله د ابو الحکم چې ابو جهل دی یا عمر بن خطاب په وسیله د اسلام مرسته وکړه. نو زه امید لرم چې الله رب العزت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دعا ستا په حق کې قبوله کړې وي. د دې سره عمر وویل چې داسې ده نو ای خبابه ما ته د محمد رسول الله ځای وښیه چې په خدمت کې حاضر شم. نو ای خبابه ما ته د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ځای راوښیه چې د هغه په خدمت کې حاضر شم.
او د اسلام په دایره کې داخل شو. خباب حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته وویل هغه د صفا غونډۍ سره نږدې په یو کور کې د خپلو ځینې ملګرو سره دی او هلته مسلمانانو ته او صحابه کرامو ته د الله رب العزت د دین تعلیم ورکوي. عمر خپله توره ځان سره واخیست او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په لورې حرکت وکړ. دروازه یې وټکوله، ورسېدل. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ملګرو څخه یو تن دروازې ته راغی. دروازې نه یې وکتل، ویې لیدل چې عمر د خپلې تورې سره ولاړ دی او توره هم لوڅه د عمر په لاس کې ده. چې کله عمر ولید بیرته د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خدمت کې حاضر شه. دروازه یې خلاصه نه کړه او رسول الله ته یې ویلې ای د الله رسوله د دروازې شاته عمر بن خطاب د لوڅې تورې سره ولاړ دی. خو خبر نه و چې الله رب العزت حضرت عمر فاروق ته هدایت کوي او راولي محمد رسول الله څخه. سید الشهدا حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه چې د محمد رسول الله تره و او د عمر فاروق نه 3 ورځې تر مخه په اسلام مشرف شوی و. هغه وویلې تاسو عمر ته اجازت ورکړئ ځکه دا هم ډېر قوي ځوان و. که چیرې عمر د خیر په نیت راغلی وي هغه سره به موږ مرسته وکړو، او که عمر د شر په اړه راغلی وي او د شر اراده ولري نو هغه به په خپله توره باندې له منځه یوسو. دا هغه وخت و چې په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې د الله له طرفه وحی هم نازلېدله. د وحی په حالت کې و او چې کله به په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وحی راتله په رسول الله به ډېر زیات فشار و، بدن به سخت ګرم و او د مبارک وجود نه به د ملغررو په شان خولې بهیدلې. عمر ته یې دروازه خلاصه کړه، عمر راننوت. رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه راغی او رسول الله مخې ته وروت او په حجره کې عمر د ملابند څخه راونیوه او په تیزه یې راکش کړه او عمر ته یې وفرمیل عمره د څه مقصد لپاره راغلی؟ آیا ته نه ویرېږې چې هغه عذابونه الله رب العزت په ولید بن مغیره نازل کړل یا په نورو مشرکانو چې الله هغه په تا باندې نازم کړي تر څو پورې به په خپل کفر او شرک کې روان یې؟ د الله نه نه ویرېږې؟ او دا یې ورته ویلې په الله قسم چې ته بلا د خپل کرغین کار څخه فارغ شوی نه چې الله تعالی به در باندې یو لوی مصیبت را نازل کړي لکه څنګه چې په نورو مشرکانو باندې نازل کړ. عمر جواب ورکړ ای د الله رسوله په دې منظور او په دې نیت راغلی یم چې په الله او د الله په رسول او هغه څه چې راوړي دي ایمان راوړم. او عمر دا ناره پورته کړه چې اشهد ان لا اله الا الله و اشهد انک رسول الله. د شهادت کلمه یې ولوسته. د عمر فاروق د شهادت د کلمې په اورېدلو سره رسول الله صلی الله علیه وسلم د تکبیر لرزونکې ناره پورته کړه. په کور کې موجوده ټول صحابه کرام پوه شول چې عمر په اسلام مشرف شو او ټولو د تکبیر نارې پورته کړې. د دې سره د خپلو ځایونو نه راپاڅېدل، د عزت او قوت احساس پکې را پیدا شو او ډاډمن شول چې د حمزه او عمر رضی الله عنه په ایمان راوړلو به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حفاظت او ساتنې انتظام وشي او دوی به د بېوزله مسلمانانو غصب شوي حقوق هرومرو له دښمنانو څخه او د مشرکانو څخه اخلي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د دعوت په لاره کې تکلیفونه تیر کړل، زحمتونه یې تیر کړل. هغه صحابه کرام چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تر څنګ ولاړ ول هغوی به ځپل کېدل، هغوی ته به سپکې ستورې ویل کېدلې، هغوی به رټل کېدل، خو هغوی صبر کوه د الله رب العزت نه اجر غوښته. نو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د صبر او د هغه د ثبات او استقامت نتیجه دا شوه چې د سید الشهدا حضرت حمزه رضی الله عنه غوندې ځوان او د امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله عنه غوندې ځوان د اسلام په مقدس دین باندې مشرف کیږي او کفارو او مشرکینو ته غاښ ماتونکي ځواب ورکوي او د دوی په کړنه باندې د دوی په بلنه باندې او د دوی په مبارزې باندې د اسلام مقدس دین د دنیا هر ګوټ ګوټ ته رسیږي. الله رب العزت دې موږ ته هم
د دعوت او د بلنې توفیق راکړي او کومه ستونزې او تکلیفونه چې موږ ته رارسیږي په دې دې الله موږ ته ثبات او استقامت او صبر نصیب کړي او الله دې د خپلې رضا دپاره وګرځوي. قدرمنو اوریدونکو، په بلې خپرونې کې به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې د قریش مشران راځي هغه به واورو. نو دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو ګران حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوندم نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. روی زنگا ودغا ماشوم سمرا زیبا دے وحلیمی خوری محمد رسول اللہ دے وحلیمی خوری محمد رسول اللہ دے ستاغی گانم دارشوار دیرہ حسن دارشوار ستاغی گانم دارشوار دیرہ حسن دارشوار صلی اللہ لا الہ الا اللہ صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ورکڑیر نازم انبیاء کی بالا دے وحلیمی خوری محمد رسول اللہ دے وحلیمی خوری